अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द 9th क्लास बायोलॉजी दा पाई के चैप्टर नंबर 4 रवान कड़े और द चैप्टर 4 नुम दे सेल एंड टिश्यू और टोटल वीडियो नंबर 115 दा नन मंगा सेल थ्योरी वायु और दागी 3 मेन पॉइंट्स वायु चाचे ट्यूडर शेवान और मीथियस लिलिडियन चेदे पेश करे आगे लग एक्सप्लेनेशन को विद रेफरेंस टू द एग्जांपल नन टॉपिक चेदे आगा सेल थ्योरी दे सेल थ्योरी मंगा मख के कम टॉपिक हो आगा इमर्जेंस ऑफ सेल थ्योरी मंगा सेल थ्योरी पूरा आगाज हुए दे हिस्ट्री मंगा हुए नन 3 पॉइंट्स थी आगा चेदे लगा डिटेल्स होई दा 3 पॉइंट चा वर्कड़ी दा 2019 बाटनिस्ट और ज़ूलॉजिस्ट निमेलिको यो मीथियस लिलिडियन and Tudor Shewan. Tudor Shewan summarize आगा दो समरी उकड़ा दो चदे तफसील चदे खुलासे पेश करा खपल सो दियर ऑब्जर्वेशन दो चिकम यो ऑब्जर्वेशन करियो मुशाहिदात करियो ददी खुलासा वर्कड़ा इनटू पद्रे 3 पॉइंट्स के दस बारे के अबाउट सेल थ्योरी द सेल थ्योरी बारे के दा किताब की जुमला दा से लिखो मीथियस लिलिडियंस एंड ट्यूडर शेवान समराइज्ड their observation into 3 main points about the cell theory. The cell theory बारे के आगे खपल observation 3 points के summary पेश करा उस आगे 3 points कम दी फर्स्ट मंगोली को आगा ज़ाहिर खबरा all plants टोल बूटी आगा यूनिसेलुलर दी या मल्टीसेलुलर दी या एंड एनिमल्स और टोल एनिमल्स आर मेड द जोड़ दी मेड ऑफ जोड़ दी सेल्ला जोड़ ली एंड देयर प्रोडक्ट्स उस द सेल प्रोडक्ट न जोड़ ले द जोड़ी को सेल प्रोडक्ट उसम एनिमल्स दी या प्लांट्स एनिमल्स मंगा कॉर्डेट वालू या इनवर्टिब्रेट वालू आगा यूनिसेलुलर वालू या मल्टीसेलुलर पर यो सेल मन मुश्तमिल दी या डेढ़ सेल मन मुश्तमिल दी दा टोल जोड़ दी द सन जोड़ दी दा जोड़ ली द सेल्ला पैदा कीगी और द सेल प्रोडक्ट हो सेल प्रोडक्ट सता हुई सेल प्रोडक्ट मतलब दारे सेल ला फदर से जुड़ेगी अगोता सता पता सेल ला फदर से जुड़ेगी टिश्यू और दा से जानदार आगा प्लांट हुई इल्मी अपर टिश्यू बने मुश्तमिल हुई फॉर एग्जांपल जानदारों के वालू मंगा सरा यो फाइलम दे फाइलम चिकम यो दे पोरेफ्रा पाई की कम यो एनिमल्स दी कम स्पंजी कम एनिमल दी अगर टोल पर टिश्यू मनी जोड़ ले पाई के आर्गन निश्ता बिया दारेंगे आर्गन टिश्यू राजमशी आर्गन जोड़ेगी पाई के सिस्टम निश्ता फॉर एग्जांपल अगम जम सरा इनवर्टिब्रेट्स की मंगा सेलेंट्रेटा यो फाइलम दे पाई की सुमना जनावर दी अगा पास ऑर्गन मुश्तमिल दी ला पदी की ऑर्गन सिस्टम चेदे आगा डेवलप शुने बेसिकली द सेल चिकम जानदार पैदा हुई फॉर एग्जांपल का यूनिसेलुलर वालू अमीबा वालू बैक्टीरिया वालू पयो सेल मन मुश्तमिल दे पसेल जोड़ दे का मल्टीसेलुलर वालू फॉर एग्जांपल इंसान वाले मल्टीसेलुलर ना जोड़ ले दारेंगे दगा वाले बूटी वाले कम ग्रास था सुखकारी दा टोल दसन जोड़ ली मल्टीसेलुलर सेल न जोड़ ली और बिया द सेल प्रोडक्ट ना सेल प्रोडक्ट मतलब दा सेल ना कंबाइन की टिश्यू ना कंबाइन की आर्गन न पैदा की ऑर्गन सिस्टम दी तो सेल प्रोडक्ट दी सेल प्रोडक्ट न से जुड़ेगी ऑर्गेनिज्म जुड़ेगी खागा यूनिसेलुलर ही या मल्टीसेलुलर पदी की मल्टीसेलुलर राजी कम यो सेल प्रोडक्ट के टिश्यू चिरागा मल्टीसेलुलर दे
کم ارګانیزم جوړي یا فار ایگزامپل زموږ سره ارګن نه چې کم یو سیستم جوړي هغه زموږ سره سلنټریټا دارنګې نور فایلمز دي هغه کې صرف ارګن موجود دي پهلنې پوینټس دارې څومره پلانټس دي هغه ویجیټیبل دي فروټس دي ګراسز دي څومره انیمل دي ورټیبریټ دي انورټیبریټ دي یونیسیلولر دي ملټي سیلولر دي هغه ټول څه نه جوړلی سیل نه او د دې سیل پراډکټ نه جوړ سیل پراډکټ مطلب ټیشو سیل نه فردر بیا څه جوړیږي ټیشو نه ارګن سیستم دا فرست پوینټ دی سیکنډ پوینټ ډېر اهم دی په دې کې ولیکو سیلز are structural and functional units of living organism. دویم اهم جمله داره سیل چې دی دا structural unit دی د جاندار او سټرکچر څه ته وایي بناوټ ته نو تاسو ته زه وایم چې زموږ جسم کې موږ فار ایگزامپل خپل انسان جسم والو د ده بناوټ د سیل نه جوړلی فار ایگزامپل موږ والو ګردې د څه نه جوړلی هغه د نفران نه جوړي نفران څه دي دا یو سیل دی دا د ښه ډېر نفران جوړ شي ګردې جوړېږي یو سټرکچر یې جوړ کړو ګردې یې جوړه کړه او فنکشن څه کار کوي هغه نفران کوي نفران څه کار کوي د بلډ فلټریشن کوي بلډ صفا کوي دا فلټریشن کار کوي بلډ دا فنکشن دی دا څوک ادا کوي دا هم سیل ادا کوي سیل چې دی بیسیکلی هغه زموږ جسم کې سټرکچر هم جوړوي او فنکشن هم کوي فار ایگزامپل ګردې شو دویم تاسو بلډ والی اوس بلډ چې دی دا یو سټرکچر دی دا چا جوړ کو سیل تاسو ته درې نومونه آر بي سي ډبلیو بي سي او پلیټلیټ دي دا درې سیل لا جمع شو یو سټرکچر جوړ کو بلډ یې جوړ کو بلډ څه شو یو سټرکچر شو بلډ څه کار کوي بیا په دې بلډ کې موږ یو آر بي سي څه کار کوي اکسیجن کیری کوي دا یو فنکشن دی دا ډبلیو بي سي فایټینګ کوي پلیټلیټ چې دی هغه کلاثینګ کوي دا فنکشن کوي دا فنکشن بیا څه کوي دا سیل کوي جوړیم سیل او فنکشن هم سیل کوي دریم زموږ دماغ والی دماغ د سټرکچر څه نه جوړلی د نیوران نه جوړلی اوس نیوران څه دی سیل دی دو را جمع شو یو سټرکچر جوړ کړو دماغ یې جوړ کړه دا زموږ څه شو دا سټرکچر شو فنکشن څه کوي تاسو ته پته نیوران څه فنکشن کوي څومره سینس دی هغه اندروني خبروني دا سینس چې دی څوک کیچ کوي څوک ابزر کوي څوک یې دغه کوي سینس ساتي دا نیوران دی فار ایگزامپل سترګه وګورئ دا کتل کې دا دی کې الله نیوران پیدا کوي ته رټنه وایي غوږ ته وګورئ غوږ چې دی دا اورېدل کې دی کې نیوران موجود دي جبه کې زموږ سره نیوران موجود ټیسټ معلوموي همدارنګه نیوران بیسیکلی سټرکچر کار هم کوي او فنکشنل هم کار کوي زموږ جسم چې دی هغه د سیل نه جوړلی فار ایگزامپل ستاسو غوښه سیل نه جوړله ستاسو ګردې د سیل نه جوړلی ستاسو هډوکي د سیل نه جوړ کړي او د غوښه څه کار کوي ګردې څه کار کوي هډوکي څه کار کوي دا سیل کوي سیل چې دی زموږ سټرکچر هم کار کوي او فنکشن هم کوي دواړه کوي دا دې ته څه وایي سیکنډ پوینټ وایي سیل آر سټرکچر بناوټ او فنکشنل څه ته وایي فنکشن وایي کار ته فعل ته فعل کار هم کوي او سټرکچر یونټ څه ته ایک ته مطلب ایک څوک ته پهلنې سیل دی سیل کمباین شي دا ایک نمبر څه کار دی अब the second में third में four में five में six में टोल खो यूनिट चा कारो को पहले ने कार चाहो को सेल ओकरो सेल चले जंग जिसम हम जोड़ाई और सेल चले जंग कारम कई न्यूरॉन निफ्रॉन मसल टिश्यू हो रही सुमना दा सिलुनी दा स्ट्रक्चर हम जोड़ाई और फंक्शन कई सेकंड पार्ट देर अहम दे सेल चले द टोल जानदारो बनावट हम जोड़ाई और फंक्शन हम कई दा सेकंड पार्ट है टोल पहले ने दे टोल जानदार दा सेल न जोड़ी द्वेम दे द सेल चले जानदार जिसम हम जोड़ाई और फंक्शन हम कई दा सेकंड पार्ट शो थर्ड पार्ट चले अब उलिकु वही थर्ड पार्ट दा रहेंगे न्यू सेल नया न्यू सेल्स अराइज राखीजी फ्रॉम प्री existing cell
by cell division. دریم پوائنٹ دا رہے دا نیا کم نوے سیل راخیجی اگر موجود پہلے سے موجود پری وہی پہلا وہ ایگزیکٹڈ موجود تھا سیل پہلے نہ موجود سیل نہ چلے دا نوے سیل سے کی گئی ارائز پیدا کی گئی راخیجی طریقہ کم ہے اور کم میتھڈ مانے سیل ڈویژن کم دے تو سو پتہ مائٹاسس سیل ڈویژن دے اور بل چلے تو سو پتہ رہا میوسس دی یا مائٹاسس دی دین نوے سیل پیدا کی گئی فار ایگزامپل خمنگا چتا مائٹاسس زی کٹ شو داغی سره چې کم نزدیک سیل دی اول نه موجود سیل دی هغه نوې سیل جوړي زنګ بلډ 120 ورځې دی هغه نه پس نوې سیل جوړي زنګ غوښه چې دی هغه ورو غټیږي داغه اول نه موجود غوښه ده هغه نه نور پیدا کیږي دا نوې سیل پیدا کیږي اول نه موجود سیل نه پیدا کیږي اول موجود سیل نو بیا نه خي فار ایگزامپل خمنګا سیل والو بیکټیریا خپل بچی پیدا کوي خو پلار اول نه چې کم بیکټیریا موجود دی هغې نه به بیا بیکټیریا پیدا کیږي ښه زمونږ دغه یاد کو بلډ وایو بلډ چې دی اول نه موجود یا سپم یاد کو اول نه موجود چې دی هغې نه څه پیدا کیږي د هغه نه سیل پیدا کیږي نیا سیل چې دی نوې سیل هغه اول نه موجود سیل نه پیدا کیږي طریقه دا مائټاسس او میاسس دا درې پوینټس دا تیودوس شوان او میتیس لیلیډین چې دا پیش کړل او دی درې پوینټ چې دی 2 سنچریانې واغستې 200 کال واغستې او خلک پې ایګري دي نن سبا 2022 ته 2022 کې دا پوینټ زیات شو تاسو ګوګل کې سرچ کړئ دا چې 7 پوینټس ته رسیدلی او په هغه ټایم کې دا 3 پوینټس د سیل باره کې انفارمیشن هغه دارنګ یو ټول جاندار د سیل نه پیدا دی سیل چې دی زموږ ټول جسم جوړوي او سیل زموږ په جسم کې ټول کار کوي سیل کار کوي بل چې دی درېم خبره نوې سیل اول نه موجود د سیل نه پیدا کیږي پس سیل ډیویژن او سیل ډیویژن 2 طریقې دي یو ته مایټاسس وایو دا به څه ته وایي انشاءالله دا چپټر روان دی چې 6 نمبر چپټر دی هغې کې به انشاءالله مایټاسس پوره ډیټیل سره وایي څنګه یو سیل نه 2 سیله پیدا کیږي څنګه یو سیل نه 4 سیله پیدا کیږي دا به انشاءالله ډیټیل سره وایي نن موږ وویله سیل تیوري او سیل تیوري کې موږ 3 پوینټ چې دی هغه ډسکس کړه زما امید انشاءالله تاسو په دې 3 پوینټس باندې پوه شوئ بس دعا کوئ او زما دا چینل چې دی دا ورسره سبسکرایب هم کوئ لایک یې کوئ او شیر کوئ څومره زما نالج دی څومره زما افورټ دی او په څومره په اسانه طریقه باندې زه کوشش کوم هلکانو ته وښیم ما کوشش وي تاسو زما ګایډ یئ کنګ یئ کسټمر یئ تاسو یارنګ به جوړیږو ای پورې اجازه راکړئ خدا حافظ